السلام علیکم ناظرین زه مواجد الله او تاسو ګورئ زما فیسبوک او یوټیوب چینل امید لرم چې خبره او ژوند به مو خطیریږي د اسلام آباد کې یا د پاکستان چې کوم سیاسي صورتحال له هغه ډیر زیات دلچسپ شوی دی او ډیر زیات خوندور شوی دی یا ډیر زیات مختلف شوی دی ډیر زیاتې تبدیلۍ په دې کې راغلي او یو غټ سرپرایز و چې د دې نه مخکې داسې سرپرایز هم نه راغلی یو غټه جټکه لګېدل دا غټه جټکه چاته لګېدل کله چې سېنېټر انوار الحق کاکړ صاحب چې کوم دی چې د تعلق د پښتنې خاورې سره دی د پښتن قوم سره دی چې هغه نگران وزیر اعظم اعلان وشو چې هغه به نگران وزیر اعظم وي کله چې د دیو د اناونسمنت وشو یا د دیو د اعلان وشو نو په دې وخت کې هیڅ چاته هم علم نه و چې د دیو نوم هم راتلی شي نه شباز شریف صاحب په علم کې وا چې سېنېټر انوار الحق کاکړ صاحب راتلی شي نگران وزیر اعظم نه د راجا ریاض صاحب په علم کې داوا خو دا هغه باوجود هم د دیو نوم راغی د دیو نوم د کم ځای نه راغی سرنګ راغی په دې بدر سره مخ کې خبره کومه د انوار الحق کاکړ صاحب تعلق چې کوم دی دا د پښتون خاندان سره دی د دیو تعلق د بلوچستان سره دی بیا په بلوچستان کې دی د بلوچستان عوامي پارټۍ سره تعلق دی په موجوده وخت کې دیو تعلق د باب پارټۍ سره دی هغوی چې کوم دی په موجوده وخت کې یو سټنګ سېنېټر هم دی او یو سټنګ سېنېټر په وجه هغوی د یو سټنډنګ کمیټۍ هډ هم دی او یو سټنډنګ کمیټۍ چې کوم دی هغه دوی هم چلوله خو د پاکستان په تاریخ کې دا اول ځل دا کار شوی دی چې یو موجوده سیاسي کارکون د یو سیاسي پارټۍ یو ورکر یا کارکون یا د اتحاد حکومت د حکومت چې کومه موجوده حکومت وو د هغې سره اتحاد یعنی کولیجن کې چې کومه کاسو یا د هغې حصه وه هغې چې کومه دی نگران وزیر اعظم جوړ کړل دی نو دا د پاکستان په تاریخ کې یو پیله تجربه ده یو اوله تجربه ده چې دا ځل په پاکستان په تاریخ کې کیږي د دې نه مخکې که مونږ لیدلی نو زیات تر به ټیکنوکریټس چې کومه دی نا نگران وزیر اعظمان جوړېدل یا به ریټایر ججان وو یا به ریټایر جرنیلان وو یا به یو داسې سیاستدان وو چې هغه به زوړ سیاستدان وو په موجوده وخت کې به هغوی سیاست نه کاوه همدار پاکستان په موخو کې یو پیله موقع داسې راله چې یو سېنېټر چې کومه دی او هغه نگران وزیر اعظم جوړ کړم د دې نگران وزیر اعظم چې کومه دی تعلق د بلوچستان سره دی کوټي سره دی دوی تعلق دی او دوی یو ځوان کس دی تقریبا یو کم 50 کاله د دوی عمر دی او دوی یو بهترین ښه پړه لیکه انسان هم دی یعنې ډېر ښه تعلیم یافته انسان هم دی دوی او دوی کریډیبلټي چې کومه ده په ملک کې دا ډېره زیاته بهتره ده خو تر اوسه پورې مونږ چې ګورو نو په دې حوالې سره د هیچا ردی عمل نه دی راغلی بالخصوص د غټې پارټو چې کومه مشران دي د هغوی ردی عمل نه دی تر اوسه پورې راغلی چې په هغه کې بلاول بټو صاحب دی زرداری صاحب دی په هغه کې نواز شریف صاحب دی مریم نواز صاحبه ده چې هغه ردی حوالې سره ډېر زیات خاموش دي خو یو ردی عمل چې راغلی دی یا چې کومه بیانیه راغلې ده د پیپلز پارټۍ د طرف نه هغه په شکل کې راغلې ده د خورشید شاه صاحب خورشید شاه صاحب تاسو پیژنئ چې دا د ډېر زیات سینیئر او سابقه وزیر هم دی د پیپلز پارټۍ د دوی ردی عمل راغلی دی د هغې وینا دا وه چې زموږ کومه کمیټي وه په هغې کې چې مونږ کومه نومونه ورکړي نو په هغې کې زموږ سره و سلیم عباس صاحب و جلیل عباس صاحب و محمد مالک صاحب و د خیبر پښتونخوا نه وایي زموږ سره افضل خان صاحب و خو وایي دا کومه نومونه چې مونږ ورکړي نو په دې کې د یو نوم هم چې کومه دی دا د نگران وزیر اعظم دپاره نه دی ورکړی بیا د هغوی مزید مخکې دا وینا ده هغه وایي چې نوم د هر یو ځای نه چې راځي په هغې لپاره مونږ ته پکار ده چې مونږ د هغې دپاره ښه سوچ وساتو هغه وایي چې انوار الحق کاکړ صاحب دا نوم چې کومه دی زموږ په لیست کې موجود نه و هغې وایي چې د پیپلز پارټۍ ته دا خطرات چې کوم دا په هغه وخت کې هغوی ته معلوم شوي یا هغوی ته دا پته لګېدلو چې دا هر څه خطرناک دي کله چې د نگران حکومت هغه اختیارات چې کومه دي په هغې کې اضافه کړی شوې وه چې اکسټینشن پکې شوی وه هغوی ته هغه نور طاقت ورکړی خورشید شاه صاحب مخکې وایي چې انوار الحق کاکړ صاحب چې کومه دی د نه مونږ دا امید ساتو چې دی به په وخت باندې الیکشن وکړي او ډېر زر به دی الیکشن وکړي او هغه چې زموږ په علم کې هم دا نه وه چې په موجوده وخت کې یو سېنېټر وي هغه به چې کومه دی نگران وزیر اعظم جوړیږي او هغه به مزید چې کومه دی الیکشن کوي خو ایزه بیا هم د نگران وزیر اعظم دا نوم چې کومه دی موجوده سېنېټر رالی بیا هغه چې مونږ امید لرو چې نور الحق صاحب چې کومه دی سېنېټر انوار الحق کاکړ صاحب چې کومه دی و چې د کچرته شفاف انتخابات وکړو نو وایي د ده نوم چې کومه دی دا به په سرو ټکو باندې ولیکل شي د ده نوم به راشي په دنیا کې چې دا یو ښه انسان و دا د خورشید شاه صاحب ردی عمل و دې نه علاوه د چا ردی عمل دومره نه دی راغلی بیا د هغې نه بعد کې چې راجا ریاض صاحب دی د هغې وینا وه چې دا زما آخري کار و ځکه چې ما د دې نه علاوه نور څه نشو کولی او دا نوم ما شباز شریف صاحب ته ورکړی او شباز شریف صاحب چې کومه دی دا نوم هغې مخکې چې کومه دی اناؤنس کړو
خو هغې وایي چې د دې نه علاوه زما د کیس کار نه شي اوس اسټبلشمنټ پوه شه د هغې کار پوه شه شهباز شریف صاحب پوه شه او د هغې کار پوه شه چې په نگران باقي سټپ کې هغه څنګه کسان راولي دا د هغې مرضي ده خو د دې سره سره چې کومله پیپل پارټۍ یو بل میسج هم کنوی کړی دی د هغې دا میسج کنوی کړی دی چې په دې کې زموږ اس قسمه څه حمل د حل نه و دا ټوټل کار چې کومه دی دا دا شهباز شریف صاحب وو او دا ټوټل عرصه شهباز شریف کړی و خو د دې سره سره چې راجا پرویز اشرف صاحب چې کومه دی موجوده سپیکر دی هغوی چې کومه دی هغې ته کال وکړو هغې ته ویلکم ووایو هغې ته خیر مقدم ووایو او په پونې هغې ته دا هم وویل چې مونږ دا توقع لرو چې تاسو به په وخت باندې انتخابات وکړي اهم شی چې کومه دی دلته چې ډېر زیات د یادول دی چې په وخت باندې انتخابات دي بیا سلیم مانډوی صاحب چې کومه دی هغوی هم د هغې شکریا ادا کړه او هغې ته ویلکم وویلو شازی امری صاحب چې کومه ده دا هغوی هم ویلي چې د پیپلز پارټۍ په دې نوم باندې هېڅ قسمه اعتراض نشتي او شهباز شریف صاحب به دوی ته څه نوم ورکړی د هغې نه بعد هغه نوم چې کومه دی فاینل شوی دی او دا نوم راغلی دی افضل کونډي صاحب چې کومه دی هغوی هم دا میسج کنوی کړی دی چې په دې کې د پیپلز پارټۍ هېڅ قسمه لاس نشتي او دا ټوټل هر څه چې کړلي دا شهباز شریف صاحب کړلي هغه چې مونږ دا توقع لرو چې انوارالحق کاکړ صاحب چې کومه دی دوی به په وخت باندې الیکشن کوي او دا الیکشن به شفاف وي او په وخت باندې به وي قاف لیک طرف ته که مونږ وګورو نو قاف لیک چې کومه دی هغه ډېر زیات پریشان دی او په دې سره خفه دی قاف لیک د طرف نه دا بیانیه ورکړل شوې ده چې د هغوی سره مشاورت نه ده شوې نه د هغې سره مشوره نه ده کړ په هغه کې چودری شجاعت صاحب هم دا ګیله کړله او چودری سرور صاحب هم دا ګیله کړله د پی ټی آی خو ښکاره خبر ده چې د پی ټی آی سره په دې کې هېڅ قسمه مشوره نه ده کړل شوې ځکه چې پی ټی آی پارټۍ چې کومه ده دا تقریبا بار ده بیا چې کومه سونه سینیټرز وو هغوی ته ویلکم کړی دی ځکه چې د هغوی دا کولیګس وو د هغوی ملګری وو نو هغوی دوی ته ویلکم کړی دی او ویل چې دا خو ډېره ښه خبره چې د هغوی د ملګرو نه یو نگران وزیر اعظم جوړ شوی دی شهباز شریف صاحب چې کومه خبره پټوله هغه خبره هم ښکاره شوه د نگران وزیر اعظم په حوالې سره چې هغې وویل دا نوم به زه ورکوم د راجا ریاض صاحب سره به زه په دې کې مشوره کوم خو هغې چې کومه نومونه ورکړی یا چې کومه نومونه ښودلی د هغې نه د یو نوم هم رانلی بیا هغوی د لندن نه نواز شریف صاحب ته ډېر تکلیف ورکړو هغه د هغې نه دوبۍ ته راوستل دوبۍ نه بیا سعودي عرب ته د سعودي عرب نه دوبۍ ته بیا هلته میټینګونه بیا دومره خرچې بیا دومره تکلیفات او ځکه چې هغه عجز خو بیمار دی بیخي داسې و چې ګرځېدی هم نه شو خو هغې ته تکلیف ورکړه هغه هلته راورسولې خو د هغې باوجود چې کومه دی هغې چې کومه نوم فاینل کړی و هغه فاینل نه شو د هغې نه پس چې کومه دی د پی ټی آی هم یو ردی عمل راغلی دی هغې هم خپل ردی عمل ورکړی دی د پی ټی آی د ردی عمل په حوالې سره ځکه تاسو ته ووایم نو دوی په خپل دا کې ویل چې په 12 اگست 2023 کې دا دوی شایع کړی دی وایي پاکستان تحریک انصاف چې کومه دی دا د پارلمان د دننه او بار چې کومه دی د ملک د ټولو نه غټ جماعت دی وایي تر دې پورې چې دا آئین په د رو په وجه سره د آئین د وجې نه یعنې د آئین مطابق چې کومه دی نگران وزیر اعظم معامله چې کومه ده دا د وزیر اعظم د طرف نه د دوی سره هېڅ قسمه مشوره نه ده کړی شو مخکې بیا وایي چې سینیټر انوارالحق کاکړ صاحب د نامزدګي چې کومه وایي دا کټ پتلي وزیر اعظم او د قومي اسمبلۍ حزب اختلاف چې کومه جعلي قائد دی د هغې په درمیان کې دا عمل شوی دی مزید بیا وایي چې سینیټر انوارالحق کاکړ صاحب چې کومه دی بطور نگران وزیر اعظم دی نامزد شوی دی او وایي په دوی باندې ډېره غټه ذمواري چې کومه ده اوس په دوی باندې ده چې دوی دا څومره ذمواري چې کومه دی چې دا دوی اوس په خپله باندې په خپل سر واخلي وایي زمونږ توقع ده چې سینیټر انوارالحق کاکړ صاحب چې کوم دی بطور نگران وزیر اعظم چې کومه دی د خپل منصب چې دی کله واخلي نو دوی به په 90 ورځو کې چې کومه دی آئینی مدت کې به دوی انتخابات کوي او دا انتخابات چې به کومه دا به منصفانه به غیر جانبدارانه به او شفاف انتخابات به دوی وکړي وایي عوام چې کومه دی د آئین او جمهوریت باندې یقین لري نو دوی به په دې باندې هم عمل وکړي نو مزید دیو ډېرې خبرې په دې کړلې بیا دی وایي چې دا نگران وزیر اعظم چې کومه دی دا به فوري نوټس چې والي او د آئین او د قانون مطابق د انتخابات مؤثر دغه وکړي یعنو پی ټی آی په هم یو خپل ښه دغه چې کومه دی رد عمل ورکړی دی او دوی وایي چې د عمران خان صاحب چې کومه دی په دوی باندې پابندي ده دوی باندې سینسرشپ دی وایي چې دوی هم آزاد کړی شي او د دوی دا سینسرشپ دی ختم کړی شي بیا که موږ د مولانا فضلالرحمن صاحب طرف ته راشو نو مولانا فضلالرحمن صاحب چې کومه دی هغې ته ټلیفون کړلی ځکه چې دوی دواړه پښتانه دي او یقیناً دوی به په پښتو کې هم یو بل سره خبرې کړې او هغوی هم په دې خبره باندې زور کړلی چې په وخت باندې انتخابات کول چې کومه دی دا ډېر زیاته لازمي دي او دوی په وخت باندې انتخابات وکړي بیا نگران وزیر اعظم دا معامله چې کله نگران وزیر اعظم چې راغلی هو هغې هم اقشانته هدایت جاری کړلې کومه هدایت چې شهباز شریف صاحب جاری کړی پیمرا ته
هغه په هم راته ویل چې دا کسان به تاسو په ټي وي باندې نه پرېږدئ نه به دوی په ټي وي باندې راغواړئ چې په هغې کې د ټول دا اول دی اکبر حسین شاه صاحب دی صابر شاکر صاحب دی محید پیرزاده صاحب دی وجاهد سعید خان صاحب دی شاهین صفوی صاحب دی کرنل ریټایر اکبر خان صاحب اکبر صاحب دی عادل فاروق راجا صاحب دی حیدر مهدی صاحب دی علی نواز ایوان دی فاروق حبیب صاحب دی امراد سعید صاحب دی او حماد اظہر صاحب دی و چې دا کسان به تاسو په ټي وي باندې نه راولئ او دوی ته به هېڅ قسمه بیان نه ورکوئ. اوس بیا ټول نه اهمه خبره چې کوم ده د نگران کابینه ده چې نگران کابینه کې به څوک څوک وي الیکشن به کله کېږي خو الیکشن کمیشن چې کومه ده هغې خپل کارونه تیز کړل دي او الیکشن کمیشن چې کومه ده ممنوع فنډنګ کیس چې کومه کې بېضابطګیانې شوې په هغې په حواله سره دی یو آرډر جاري کړل دی پی ټی آی ته او پی ټی آی ته ویل چې تاسو ته خو مونږ ډېرې موقع درکړې خو هغه ټولې موقع تاسو ضایع کړل دي. اوس اخري 22 اګست چې کومه ده دا تاسو موقع درکو کالته تاسو عدالت مطمئن نه کنو په تاسو باندې به د کیس وشي او د بلټ پیپر چې کومه ده د پی ټی آی چې کومه نشان ده د بلې دا به د بلټ پیپر نه ختم شي او په نیکسټ الیکشن کې به دا پی ټی آی بالکل ختم شي او دا به نه وي. نو ګورو چې مزید څه کېږي. د بلې ویډیو پورې ماته اجازه راکړئ. د الله په امان.